किसी नजर को देख कर तू कर ये फैसला, क्या क्या तो करना चाहिए क्या क्या न चाहिए। इन्नमा तातिल मऊना अला हसबिल मऊना, सुमरच मुश्किल बर्दाश्त करे अल्लाह पे दिन की दूर बद अल्लाह द तरफ न बद मदद पता बाजी राजी रोनगुर यकीनी तोमा द चाच खानदान मुखालिफ ते दे पे की मेहनत की कर तुम रखन की ना मसला च सवाय अरे अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु दा खबर बने राय दर्दमन की बच्चे जमा दा कौम सब शीला का खबर आलम बे ورزه برتيات साथी अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु तासु तवज्जो शते द चा निश्तिलास पुरता गई मैं जब बोस कमा दी बले वो खान दी दाज कस्ताना मदन को मखा यार दासी बेटा सुर दूध की गई का ना तवज्जो का जखीर दूसरा विषय तपरी दोस्त पे कलार से अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु रागे तवज्जो की अबू हुरैरा से रसूलुल्लाह तवई सल्लल्लाहु अलैहि अबू हुरैरा से तो वही नबी अलैहि सलाम था वही जमामूर ईमान न रौड़ी जमामूर से न रौड़ी नस्ता च खानदान के सोक तौहीद न मनी तो दूर दर्द छे दूर फिक्र मन छे वी ईमान न रौड़ी तौहीद न मनी तद अल्लाह न ओगवाड़ा च जमामूर तौहीद मनी जमामूर ईमान रौड़ी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुआ शुरू करा अबू हुरैरा से कोरता मंडा कला वे गोरमा च जमख के जर रसम का जमा द पैगंबर दुआ जमा कोट जर रसी अचकाला कोरता लाड़ू न दरवाजे ची वागे की को दरवाजा बंद दा दन शड़ार राजी लकदल अंबलो दे पेशो च सचल खुशे वे दे दरवाजे चोटा कोला मोर वतई बचिया लाउजगार ने मलक सा सबर का लक सा सबर का आओ चिकला गुसल यू को दरवाजे कोला कोला औ ईमान रावड़ो सिरावड़ो वाया का सिरावड़ो दास दर्दमंद दर्दमंद रोरी ए तबलीगी रोरा स्ता इस्लाह कौन की दा आलिमान दी दई च मौता तक गलती खई अब मानू औ दई सर यो कीगू औ मंग चवायु कुरान करीम फजीलत वाला दे शेख अल हदीस जकरिया रहमतुल्लाह अलैह तासुगुर अवल सुभान अल्लाह अवल द फजाइल द कुरान बयान करी दी कुरान करीम औ बिया पे आखिर की औ की वही च द कुरान करीम हकुना अल्फाज हम औ दागी मानागान च दिन अगा यादवल दा मानागान बतकम जा याद दा बद दी आलिमान याद कमंग बल तवई च गोड़ा खगदा खपल गोड़ा नखरू नमंग त फायदा दा गोड़ा खगदा मंग त फायदा दा जका चगा मंग पखपल पखला नजर आगस्ती बल त चवई गोड़ा खगदा न पकार द खपल मरवारू चवाकी दा खगदा को खगदा दा او ممی شروع کوا دا کم چی تالا غگونی کیا چی چی دا علماء دا اشاعت دا خلاف تی والله دا غی کتابون را شروع کما چی غی سویری دی او دا غی میمی رکاڈ را تخکارا کما چی غی سویری دی تاریخ جبیر سے بارکی 53 صفحہ کی کلمت الحادی الى سواء السبیل کی لکی 53 صفحہ کی دا سرفراز خان صفدر سے قول ذکر کر دے ویدے دا باطل پر کوئی جنتے کدا منگ چاویلی وا کافر کڑی بدی اس مسلمان نہ گڑے ویدے دا باطل پر کوئی جنتے او باغی کی چھ نوری کم تاسو دی نم تیو گو رئی کلمت الحادی الى سواء السبیل فی جواب من لبس الحق بالاباطیل لا تلبس الحق بالباطل آیاتی دی نم کی بچسپا کرے دے دی نم کی پہ لگو رہے دے او کوتا چشمو بغیرتی کا سبق دینے والا مڑا خو آغا سیویر دی چگا منگم نشویر لگا ازند الزنادقاو دس سیویر دی چه سوائی ما او تا زرا کی استلے ما او زما اصلاح چه دن آغا تا نگنی چروری خو خیر دا اللہ در روان دی اس پروانشتے دا مولا در روان دی التب حساب کتاب یا کی گی لکا چه تولی چه دن دا سترگی نرنا کئی تراش لکی خونا اگوران او رونو تاستا میں خبر کولا دا حسین علی رحمت اللہ تعالی علیہ رشید احمدی گنگوی رحمت اللہ عزت خیمہ رشید احمدی گنگوی رحمہ اللہ اگوتا ہی لڑشکر طالبان سبق ہوایا وینو آما ستا خدمت کو ما تبلیغ رونوی پا خدمت بانے اللہ ملاوی گی عزت خیمہ کرنا یا اللہ ملاوی گی انی انا اللہ موسیٰ علیہ السلام چی دخپل کورو پا خدمت کی ملاو شو انی اللہ انی زا اللہ اللہ و تا ملاو شکانا دا رکم نے دلیل پیش کو
کم ځای نه مې دلیل پیش شو حدیث ته ذکر کما حدیث ته دلیل دی یاد دی اوري را نږدې شرطه چې دلایل د توخیما الله رب العزت په قیامت پر ځبانه وای اے زما بندا زه بیمار شوم تا زما تپوس نه کړي زه اوګه ما تا مال خوراک نه را کړي زه چې دنا غتګه ما تا مال اسکاک نه را کړي بندا وته ربا تا باندې کوم ځای بیماری راتلا تا باندې کوم ځای لوګ راتلا تا باندې کوم ځای تندر راتلا مولا به وای زما فلانه بنده بیمار شوی کچره تا داغه تپوس کړو لوجدتنی زبدی مندل وکړه خو یې نشول ما خیال او زما فلانه بنده هغه خوراک ته محتاجو هغه خوراک ورکړو لوجدتنی زبدی الته مندل وی په خدمت الله ملاویږي که زپلاک پلانکې بنده تګی شوی کتا غله وګور کړی وی لوجدتنی زبدی مندل ما دا دلایل خورته دا عجز وي دا خورته دا علماء کرام کوي او ته دا ګن سره ناشتي لکه چې نوم د دیوبند د نور د ګند دیوبند نه دیګ بند دیوبند نه دیګ بند هغه زمونږ یو ملګری شعر ویل دی وی د شومې دیګ چې تیار شي نو ورځي ته ګړندې او ما ته پنځ پیرې وای او ځان ته دیوبند دی وای کنه وای د شومې دیګ چې تیار شي ورتزي ته ګړندې او ما ته پنځ پیرې وای او ځان ته دیوبند دی اصل دیوبندیان هغه علما د اشاعت التوحید و السنت دلیل سره خبره کوم هغه دا چا موبایل کنټرول کوي اس پر یہ پتہ لگی خاجی توجہ کئی حسین علی رحمت اللہ علیہ اغا تو استا خدمت کو مجی سکوما خدمت کو مام اللہ رب العزت تگورا مولا کریم تگورا اللہ رب العزت رشید احمد گنگوی رحمت اللہ علیہ خکو دے بیمارہ نسشو آواز والا ورکی آؤ حسین علی پنجابی آپ کو ایسا سبق سکھاؤں گا کہ لوگ آپ کو یاد رکھیں گے حسین علی پنجابی راشا چې داسې سبق د توما خلق بدیات ساتي دا غیبدانی نوا دا د استاد د خلینا الله رب العزت یو خبره وباسي او هغه سه وشولا نن الحمدلله د حسین علی رحمت الله علیه نوم جوندې دي ولی اغه الله رب العزت شاګردان ورکړو لګو خصمو کنا کمو خصمو او سمي وي کمو خصمو کنا سالور وای سالور پینځو بس کم شیخ د پندای شیخ د پنځبیر سیدنا الله شاه بخاری رحمه الله او قای شمس الدین رحمت الله علیه محمد امیر پنجابی رحمه الله یاره خصم کاری کړی دی او داسې کاری کړی چې سوایم او ته دیوبندی یادای چې دا دیوبندیان ندي روري رواب علی کتاب سبحان الله اکابرین علماء دیوبند 157 علماء د دیوبند ذکر کړی دي او پاغي باندې زمونږ د تربورانو د مشرانو د سرتونو مشته دي سموي تربوران پیژنې کنه تربوران او پای کې چې زمونږ څومره مشایخ دي دا راغستې دي نو دا نوم کې اکابرین علماء دیوبند دا علماء دیوبند شول کنه شول اوس یو کتاب شای شوی دی وخت یو شو دارالعلوم دیوبند په نوم باندې پاغي کې زبردست عبید الله صاحب چې کوم لیکل دي او د تقی عثماني صاحب پاغي باندې تصدیر د مقدمه ده هغه باندې مقدمه ده هغه کې د دیوبندی تعریف کړی دی 91 صفحه او د شنور صفحه بیا ګوره 91 صفحه کې وایي دیوبندی چاته وایي العامل بالسنه السنيه والمجتنب عن الشنیعه دیوبندی هغه چاته وایي چې په سنت باندې چې دا یو ډیر بهترین او اوچت مرتبه والا سیز دی چې په دې عمل کوونکی وي او د بدعاتونه چې دا یو ناکاره سیز دی دا غي نظر ساتونکی وي په ایمان هوایا په دې زمانہ کې سړیا دا خو په اجتماع کې شیعاګان راوستل عیسایان دی راوستل اندوان پندتان دی راوستل تصویرونه دومره غټ غټ چې سوایم او د بدعات خو بوجای دی بوجای نو ته دیوبندې شوي او دیوبندی نشوما العامل بالسنة السنية والمجتنب عن البدعة الشريعة او بلزه کی لکی فمن يتمسك بالكتاب والسنة الصحيحة ويعمل بظاهر الشريعة تماما ويهتم بتزكية النفس باطنا فهو دیوبندی حقا ولو لم يعرف قرية دیوبند ومن كان على خلاف ذلك فهو ليس بدیوبندی ولو كان مسقط رأسه في دیوبند وہی چاچ قرآن کریم لاس کی راغستے دے